دا ابلیس ورته شیطان وی خان اوس په بیان کړ بس مړه خزا خاون آپس کې روان اوسه او هغه دومره روان ته چې یو بل نه جدا دا کار به په سماونو باندې کار خزا خاون مارو ته جګړه اکثر جګړه بس ما ته محمد راشه ما کې بدی مودي وکړي او بس خزا د خاون نه خاون د خزنا جدا کو دا کار به په سماونو باندې کار ابلیس ورته وای دا کم کار چې تا کړې دے دا کار ورکه کار نه دے دا ډېر غټ کار دے اے شیطانا دا وسام په شیطانا کې نشماري دي ستا مقام به اوس ما سره راځه ما سره پتک ماري کینا نن نبا ستا عام مرتبه نه ستا خاص مرتبه ولتا خزا قاون باندې دي خزا قاون دي پاس کې جدا کړی دي دیو بل دشمنان شهیدی او خزا قاون جدائی دا د دې دوه کسانو جدائی نه دا د دې دوه خاندانو جدائی دا دشمنی دا د دوه کسانو دشمنی نه دا دشمنی دي دوه خاندانو دشمنی دا او دا کوم کار چې دا کړی دي وسب بدکاری معام شي وسما دلازت مام شي وسما فساد مام شي کار کې کړه دے لیکن دے کار اور کچھ کم کاروایا کی اور دمر غڑی چاہو سر ختمی گنا طاقت کار کر اصل کار خدا ځان سره کی نو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نا الله پاک دا ټول علمونه ورکړي دي او موږ ته یو شی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بیان کړی دی دا کوي او دا مکه دا تاسو د ذات لپاره بهتر دی او تاسو د ذات لپاره نقصان دی پدې کې پتا سو کی فائدہ کیای او پدې کې تاسو نقصان کیای فلزان بچ کاوي حضرت موسی علیہ السلام نا اللہ پاک دغه جادوګرۍ علم ورکړ ولې جادوګر دی او پیغمبر چراشی نو عام خلق هغه ځان څوک کردار غني څوک نواب غني څوک خان غني بيدا پیغمبر اسلام راغی نعوذ بالله دا پیغمبر چې کوم دی دا یو عام سره دغه سړي مال وسره نشته پیسې وسره نشته هنر وسره نشته سکمال وسره نشته دا زمون جادوګر ناشتي اب دا جادوګر ناشتي پخپیمان اخما چوری او دا پیغمبران تسکو پوری نعوذ بالله دے من تلاف یہ من کے سنگلا زمن داخلہ کو دین وقت حضرت موسی علیہ السلام کو کوئی تو گورا چیر مخاوے زدی اللہ پاک کی طرف نبی راغارے او زمان دا دعوت زمان دا زان نہ رہے چیزدی زان نتاق سے دعوت آکو زمان دا دعوت چکم دے دا دی اللہ پاک کی طرف نہ پیغام دے داؤ منائی خلقوی نا تو یو عام کا سستا خبر منسنگ ہو بس مقابلہ کے خود ایسو بس دا عامی من خود مقابل حضرت موسیٰ علیہ السلام فرمائی اے اللہ عزا تعالیٰ خدا خبر گئی دی مقابلہ سنگو اللہ پاک پر فرمائی اے موسیٰ علیہ السلام وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا موسیٰ اے موسیٰ استا پراس کس سے دے موسیٰ علیہ السلام فرمائی چے اللہ زما پلاس کے قال یا عصائی او نقتدا داش اللہ یا عصائی او نقتدا عام خلق سرا لفتی ما صرف دا لقتدا اللہ پاک فرمائی اے موسیٰ لیلت کے سرا دسجائی دا خواتا ہوا آیا گا تا پریشانہ کے گمو لیکن من آپس کی گپ جب لگو اللہ پاک موسیٰ علیہ السلام نے فرمائی آپس کی گپ لگو ما یا بعصائی ما تلک بیامینک یا موسیٰ قال یا عصائی لفتر اللہ پاک فرمائی خاک نفت سے سکر دیو کا فرمائی اتعوکم علیہ وعش بیا علی غنمی ولی فیہا آرب اخرى دا زما سره چې نفت دا زبیزی سرو نو کله چې زما بیزی وږي شي
ذات وبرینا دیاغی پارا پانی پدی لختمانی مون او ارتاوی کی او زمادا کسی نوری زچکل اپلا روانم او یو گران زی راشی نوزه دان لختا والا گوم او زان دی پارا سہارا چوڑکم زمان سر چکم دانم دنا پدی کی نورم دیر زیاد کمالات کی دیر زیاد کمالات زکوئی لختا ہے خودت زان در سنت پیغمبر اسلام ہمیشہ پکور کی لخت ساتل وہ خوب سوکنا کو لخت بساتل انسا پکورون کی لخت نیشتی کنا بزکا زمان کورون خراب لخت بائی ساتل شدید خلق گوری پتہ اور دلگی چی دان و شیش تید و فرد پاکر سم چلے موسیٰ علیہ السلام کا اللہ پاک چی دا خبرے کوئی موسیٰ علیہ السلام کو یہ اللہ کا مسلم اس مقتب مسئلہ سن بھی چلے اللہ پاک ورطا فرمائیں اے موسیٰ علیہ السلام پریشانہ کی جمع دیسر روز مقرر کر اور خواہ اپر ٹول جادوگر راجمہ گئی قدیم ملک کی جی سمر جادوگر دی اور جبت ملک نے راسترے سے آتون مارے مقامت کر اخپل جادو دیو کی طول جادوگر چرانل موسیٰ علیہ السلام را گئے موسیٰ علیہ السلام نے سو کی عزت نہ کئی موسیٰ علیہ السلام نے سو کا ادب نہ کئی موسیٰ علیہ السلام نے سو خیال نہ کئی دی چاپ نظر کی کہ موسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ سا مرتبہ رشتہ ورچہ یو غانڈا فرعون دے او یو غانڈا دی فرعون سرداران دی او یو غانڈا چکم دے دا غرب جادوگر دی چی فرعون سرا پر تخمانے کی ناستل خوراک سکاک میں ہی سرکو نو فرعون یو طرف دا دیابت آخلق او پر طرف دا عاجز او فقیر حضرت موسیٰ علیہ السلام دے دا طول خلق خان دی خوشحالی کی چی بس دا سرے راغل لے او نن زمک کر مقابلہ کئی لیکن دے خلق دا پتہ نشتے چی دا سوک دے دا کم مرتبے والا سرے دے دا دا حسنیت سرے دا مقام کدے دا دی مقام نتاسو خبردار لے دا مقام پہ جنائی نو اللہ پاک نو پہ جنائی چا اللہ پاک سلر روجی کی خودنی سلبیق روچو نیت مانے نر دیش روجی کی خودے اللہ پاک وقتوں فرمائے دے موسیٰ تاسو روجی کی خودے دیورتا جے اللہ فواتنا موسیٰ تلاقین لینا دیش روجو ما سروادہ ما پورکی اللہ پاک فرمائے اے موسیٰ جاتے نبات تابیا مسواق ولیو کو تابیا اخفل اخلوانی صفاق را اغین اباد تا چکر صفاق را آغا برکات ستادی میدی آغا بدبو چی ورطمون وایو آغا بدل شوا او آخرد صفاق شوا دا زمان دبوخا زمان دا وقتی جسنا دی میدینا دی روچے پارت کی آغا بدوار رازی آغا بوی رازی آغا ماتر مشنق کرے دے آغا خوشبو ماتر اندر نفکرے دا نووز بطن نور نسروزی روچی کی لے بیا جاتے نرسلو بخبری کو دم روزر اللہ محبت آغا موسیٰ علیہ السلام بل طرف تا او فرعون یو طرف خلق یو طرف موسیٰ علیہ السلام دا اصل نافتے موسیٰ علیہ السلام پڑھت یہ رہی کہ خدا اس میں سے کی دا جادوگر رہا موسیٰ علیہ السلام تو فرمائے اے موسیٰ علیہ السلام دارا کروایا مخ کی تو مار جوڑائی کمک کی مت مار جوڑ کو پا جادوگر ہے موسیٰ علیہ السلام مرتا فرمائی بس تاسو مخ کے جوڑ کے اسے گورم تاسنگ جوڑا ہوئے بس آگی نظر بندیوں کا جادو کا عرص مارا نے جوڑ کو لاشن غفت بلا مارا گرزی را گرزی اس موسیٰ علیہ السلام یری گی اللہ پاک فرمائے یا موسیٰ لا تخف اے موسیٰ استاثر مرگرے سے مولی یری گی بس تم رکارو کا دا لکتا فسمک مانی پریدا لکتا پریخو چلکتا اپنے خدا آغا لفتنا ازدہ جوڑ شو او آغا لفتی آغا طول ماران وخورل او پخیڑکی دن نکلل وزدیاغین مخی آغا فرعون دی جادو برو تگیرے کچن تاسنن موسیٰ علیہ السلام پر خبر کی پاتے کو او اپنا اقامتو نستاسو دیپانا کوٹا فری ستاستا پارا بجری فری ستاستا پارا گیس فری ستاستا اپن ملاوی گی تاسو بیو کار ندوائی ما سرا فتح مانی ناسی آئے
هغه ټول جادوګر هغه ته نستو نابود شو او ټول ته پته ولګینا موسی چې الله کوم علم ورکړی دی او د الله چې کوم سره مدد دی هغه د انسانانو دی هغه د الله دی اف کټین کې په سجده باندې پری وکړ او هغه ټیم کې وی چې موږ د موسی پر باندې ایمان راوړو موږ مسلمانان چې بس فرعون اوس کده کېږي او برګي